ده سيتش مبارك يا سريع زي مبارك شا وادنا ده ده وادنا ده مبارك شا تاوس وي جرا بردي خلك ام دفتاي جن جان دي برادن نكري دي زي رو رو وادو خنا ده سيتش اللي ده اولي ما بس هي وادنا ده مالا ده سرنا لك يا سريع لا بديك اك بردي كوتر على لنا وده ده ز مبارك شا دريما ده سيتش مبارك شا دريما الله يدا پردي سړي دي کوټ را دند کړو دا نو دا ما درو د پته نشم کم جنجاني را په مخه کړو دا چا ډوله اے السلام علیکم دا وګورا دا ما ویلي رومال ایم لکه د ظلمي خو شرمې دو اے دا دا ذکر او په خوان وخت را تر یاد شو په لار روانم دا ولي کوم دی ولي دا ولي دا ناشته د ته مرور مې از استودیو ته زما وي ما په دې طریقه بلاړ شو دا خاله د ټول مبارکې درکې چې شنو ماما سلور نه شدرې واده دی مبارک شه نو دا په بل شرم باندې واړو شنو ماما ته ما ته وګوره ستا سره او دا پیسې دلته چا وسه نه تاولې دا ما ځان نه په خپل تو کې ولي مهرباني یار نه ولي مهرباني ولي ته دا شه څومره تو سره څنګه ښکارې تاسو نه زه یو وچو نه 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 مړی ورځ نه ورځ کومه خامه خامه نه نه دا دا موږ وفاته چې دې خوښه ده شنو نه ملي ورا تا دا راغ زم د شنو ماما څه شوې تا دا زم د ها اصل زما شک ته پتا سو ګور اغم سنگار کړي راغلي دي او ظفر او نهر او رامبیل او احمد ستار دا سوک دی ګور کی سوک ناس دی په خیر اغله حضرت ګلم ناس دی تو سنگار کړي راغله دی مطلب د سچر السلام علیکم دا او غفار استاد هم ناس دی غفار استاد مشه په خیر استاد تو ګور تاسو څه چل دی تو ګور تاسو ماته شته هلک ناس هم اسویم خلک بس وای سبا وای خلک نه نه چاوي وی جدي شنو ماما سي چې پیسې خو خوشاله خبر نه چې شنو ماما د درې مې د غریب بندوباسو کو هغه جنجال دي سي شو تا تا اسه ده تا چې څومره ده شرم خبره ده شاید ملنګ ده شنو ماړه ده سوچ نو کې بدی کور کې یو تور سرم ده پر دې سړی را دن لکه دا خو رونه دي کنه زما ده د پلارم توبې بدا یوم چې کړه ده نو رور هم ستاد مبارک شي الا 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 چې دل تازه السلام شادی کس کی شنو ماما مبارک جی واده مبارک قاضی صاحب دی واده دی مبارک جی قاضی صاحب ډیره مهربانی شنو ماما نه دی شنو ماما وادو آوا خاجی ها ها آوا مبارک شه مبارک شه وای کما ته اثر ایرا بند کوي صرف مبارکی ورکا وا مهربانی قاضی صاحب دا وګوره بس خبر اسلام آباد کوم زه پوری دی رغه کړو یا الله دا خبره کلم رشتہ دغه لکه ما نه نه سزان سنگر نه وچرته دا ناوی یار ناوی می کور نه استاد مبارک شروا وی وی هو خارونو ستړي مشي په خیر راغی دا چې شنو ماما ته رونق کار شو په خیر راغی ستړي مشي دا دا مسلې هدر سب نرجه دا دې چې سرا زما زرا زم زرا زم زرا زما یا الله دا سي یا پکې دا ست دی یاد لا لا دې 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 کاری کنه رو رشداری را سرشته رو را په خیر په خیر سره سلام خورایې دې حضرت جی خورایې دې کنه زکه خو سره شکل ملاویږي حضرت نامه حضرت په خیر او د ما چالي در خورایې دې الله دې تعالی ولا حد صد دې بدونه دا بدونه کنه بدونه بدونه ولې در چا سره بد نه کوي الله دې چې سي کړ دا خیر دې لکه انسان دې کنه یو نه نه ګوره خو بس هېره کوي نه نه ګوره مګ هېره کوي هغه بیا څه شوې دي شوکه محمود دعا وکړي یالا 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 دې شوکه محمود بل شي هغه یو غانا کړی را یو د دې څو زړه د شي دنه نه بس نور نه نیوزي بړ زړه دې نه دا زړه ته داسې دن نه شي ما دې وې نه نه کیسه بل راوړې وي شي شاید څه شي
وی شوکت محمود یادو وی غم نمای جوړ غم نه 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 الله کېده نه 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 غل ویکس مات غواړي الله دې مکی الله دې ولې اتوار پوری جنور کې پر امین د ټول لا ټول خیر نو خو ډیر سنگار کړی ښکارې ټول دغه دا نامه درا در یاد شو مینا شمس کنه اے ګل پر ګل پر ګل شمس دغه دا واته کسان ولاړو مینا شمس جی کوم ځای کې نو ما وته ویل مله مل دواو کې چې الله تعالی ایبن یا الله دا ته وړه د زمکه نو چت کې وي سو مل جاس کې جو مې نه لاسه ایو یا وا وا اغه غری بنان خو زمکه د خپل تقدیدلی خو ایو پکې روانه شو مل خدای دا چت کې خدا سي چلي شنو مینو شو دا تاسو ګوره جی لایو وی ګوره د پیښور نه ګوره د شنو ماما پکې جدي نو وعده مو شو زه خبرم نشم ما دغه دویم نه منو خبر د دریم نه خبر نشم او الله هم ته ما خبره ډیر سخت کار تر سرته رسول غوړی چینی گرانی چرګ بیا شنو ماما لیټ لیټ ولی نا وخت شنو ماما بس تاسو خپل خبرې وعده کړې په خوا څنګه وعده ولکه تاخ لکه نام دی ته خو نه خبر دی خبر دی دا بل خبر دی ها بل بل دارو نو په خوا دا سی وعده چې یا الله خیر ما شروع بکسه ما ته شو دا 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 نا خخ استنى غول دغه من الشمس من ولي ولي انا تو تو يا تو تو نرجس تو اي قول بالي خلي شي تو نرجس نرجس نم مخ وقتي اي خفتي ارى تبيل شي فخا داس كارو ها رزيه الا وي ما ويش لا انا رزيه يا دكرا رزيه زمون اي كار دغه يا دي الا كه زمون جنكون من مالا مالا دخذنا مالا ها منتهى ايشي لو ماما پرديز رانه دي خانو ير شانن چي دينو ابراهيم چي دينو مون سره ونن مون يو وډي کوند ريكارډينګ لته نو ابراهيم وي چي شنو ماما ته ډير سلامونه شاید ملنګ ته ډير سلامونه پټول ټيم سلامونه او وي زاستاس پروگرام ډير پمينا ګورم نه ابراهيم رو ډير زيات مننه وي زما شپ ګلوريان يوز وي دو وي ټول زاستاس ډير مينوال دي او نن چي د کړې ماما نه لکه اوس ولي هنرمند ولي ولي وي ولي دا خیر خیر ولی نیږي سلامات ته سي ني وي ولي ولي نو ما به ته ويرو وي ولي ولي مل مله مل مله چرته نه راغلي رور وي اختونه دي نسم مل مله مل مله ولي دي نوم دي ولي جي ما بيجو ته ولي ولي نه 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 ولي ولي شنو ماما ها جي د دې رغره زستانګي بيبنا رشاده شاید ملنګ نسندر اورو احمد سلطان سه سره ناشته اجمل خاطر قربان قربان خلا دی وا دغه اګه نشترحال ولا یا دی اجمل سه راځي چې سفر جی سشه سکه سوې سدی وې شنو ماما دا زه سې سدی وې چې مونږ اورې دلې اوزا غنیم بدل شوی ما لکون ته نور ک نور ک مکل شوی ما بهر چار کی گل شوی ما شیرا چی تازر مل شوی ما عزیزه اوس میرم نشی اوس دی پر روح کی شامل شاوی ہم جی خوی میں تو پتنگ پرنا میں نے دم
دا دغه دا سر د پاره دا دې د کمی سوتلې بورې نه شکولې دا سرمن دې سرمن دې چا سرمن دې شکولې دا زما سرمن دې یو سرمن دې کنه ها شینو ماما دا پته نه لګي دا وای سرمن دې کنه ګډ سرمن دې دا بیا دا وای نه ماته وای سرمن ښکاری شینو ماما زما دا د ډول ویختې دي دا د ډول ویختې شي دي د دوه د کړې په سر ویختې شي دي او ښه جی جی زما غټي نه زما کچا غوخه خوخه او زما لوګان خوختي او زما ریجی خوخي دي ستا او نو دا خو دا چا دې لاګ دې دا چا خبرې دې ستا نه دي جی ګلاله سو دې ستړې مشي مهرباني شنو ما غټې ډېر سلام الله تعالی نو تاسو ته وعليكم السلام په خیر بن مکو بن مکو په خیر اغلی څنګه مننه خیر او جوخه او دره شنو ما مې یا کو استادانو ته سلامونه یا شاید راځي چې تختو انشاءالله سيزه ولید الله ژوند دې لري ورکه ډنګ او خدای الله خپل خدای به خیر کې الله ها ولي پر مکه ما او ګلاله سره مشي په خیر مننه مهرباني کلی کور کې خیر او سکه کلی کور لکه سواد کې خیر سواد کې خیر سواد کې کور کلی کور سره ستا سوی مده جنې بس راغلې دا ډېر ده څنګه منه کې سوري اه دا جو دا بل سال سره جوخت آیات خان افغان ماته او ډېر خسنګر ډېر ښه انسان او ډېر لکه مړ سړی ټوپ په ختم دی بډو مړ ښه انسان دی په خیر علی کله ده ته وایو آیات افغان سړی مشه تاسو سړی مشه پاول کې زه د خیبر تلویزیون ټولو تخنیکی همکارانو ته ولیدونکو ته الهغه خله کوړې کې تاسو ډېر زیاته مننه دا سو دا شور ده دیو او دا دیو ها او خوشاله يم چې تاسو سره ډېر مننه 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 اړم بنې زل دې چې راغلي نه ډېر مخکې هم راتلو مخکې راغلي شنو مینو ته راغلي نه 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 مخکې ته غوډه ته امر وروړل خبره ده صحیح شنو ماما جی مرګري دي او جنې جنایم دا وګوره چې دی دا درې کسان چې دی دا د سلور دا لغه سلور کسان چې دی خړایم د مسرلی هدا حضرت حضرت دا د دوی سره راغلی دی چې شو او چې دی نو استاد سیب چې دی نو دا د ګلاله سره راغلی دی او دا یو دوه درې سلور پنځه شپږ دا د شاید ملنګ سره مو تاسو سره څوک هم دی راغلی کور ولا راوځي تا او تا ولا چې ډیر بدکار او مونږ سره الګه تاسو مونږ سره یې ویری ګډ رامبیلا ټول مو سره یو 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 پما به بیا بیخی پرچا کټ شي ګورې تیر سره روانه پرچا کټه دی سو دو پرچا واغه چپل میو کېو لام لرا لام خوشاله ساته نو اول ته سندره وی کزې هم لکه اول ګلاله وی کاغه وی ګلاله برات خسته سندره وی ګلاله خو دومره مشهور شوی ده چې اوس چرته ګورو د ګلاله ټي ویوز او د ګلاله خبره دومره مشهور ده چار سړی وته وی وې ته دا کچا غوخه ولې خورې ګلاله وته وی وې چې زه کچا غوخه نه خورم زه خو د ګډ غوخه یادوم د چيلي غوخه دیغه لازم په سلادي نصیب کی ګلاله سره ته وره بس به ته سندره ډالې کوم خراز چې ډالې زشه Oui.
افغانستان د سیمه یو ډېر ستر شاعر د ملنګ جان بابا د شاعر انتخاب دی او کو ډېر خوند دی او ډېر خپل ماشاءالله ماشاءالله زبردست ښه خسته وه نه لکه څومره اندازه څومره خسته وه ډېره خسته وه او په دې خو بیا زیات خلک دي چې د ملنګ جان بابا شاعري وه ګلالۍ څومره خسته وه ماشاءالله او خسته اواز یې او ښه و ماشاءالله ولې ډېر ښه ډېر ښه زبردست زبردست دغه د قطب ملنګ صاحب کم یو دی کم یو شاید ملنګ ویری ګوډ قطب ملنګ الګ نامه خدا یار دارا ته اجازه خان څنګه دی اجازه لا
اوس وای وای بی بی ها شاد ملنګا اجاز خان څنګه دی یار خره وادنه بل بغیر کار څه کار نو وادنه بغیر سړی ډیر بد کار امشا هغه جان جان بیا چې دی هلته ولاړ دی ولی ولی نه ولی تا دی ولی ته چې راشه زموږ هغه واده دی په ځای پرې خري پلار را تیرې دومنګې ځان سره واه او پلار زګ بس بیا اوسې د پلار را تیرې دا جوړل تن را روانو په خوا به ودنو ساده به ډولو ساده به خلکو ساده به سیره وا ساده به ډولې ساده به ساده ډولو ولی ته لګوګه غوا لګه په خوا به اوسېګه بیا یو आवाज او خیر پر سر ویل داسو داسو پوس بچانه کو خیر پر سر ویل نو یو روپے بیا ول ورکا بیا بیا درنګ ورکو سمره یو روپے کی طاقت خیر پر سر اجا رغه شاید ملنګ رغه تزی نریشا اغلا چرته زی الکا ټیشو روڑای اته ولا ټیشو روڑا رغه تزی الا ما شو ټیشو ما ته کو ټیشو راکا وې سار شان الا صبر وکړه زنه الا دوکا بل سوکسی شیرو انا ټولو ته ضرورت یې لکه تانه نه پټه نه اروړی ولی ولی الله الله خیر شاید ملک ته ضرورت شو اچانک کی مرجنسی شو خانو مینا جی پیسې در کومې ته پیسې به الله در کې دل کا سو پیسې در کوي ولی شینو ما ودا غیب برغه مخ ته بار چې ولاړی خرسي هغه یو د چي تاسو ولې ټیشو پیسې ورکوې سو دا چاته پته شته دی کې چې وری کا صبر وکړي ما کو زوا چاته پته شته چې دا به ولی ویل چې ویل په سر خیر دا به ولی ویل ما و تاسو پته دا لکه چاته پته دا تاسو پته دوستا دا ورګه زما استاد دا استاد ته پته دا هغه نه لره سوال دا به سر نه تاوکا لکه ویل په سر خیر او کړپ او زفر زفر ولا زفر ورو خپل شي هغه دیو د ویزو دا مسله حل شي کنه زه ته د استرالیا د سریلانکا ویزا لټو ته دینه ما نه نور دلته نه پاتې کیږم ما زه موږ تختو دا سرور او خور په سر هغه شي او څو شو چې موږ دوار الله تعالی دا سرور پیدا کړیو غبار استاد کم دی حاجی استاد هغه وکه موږ بل کې ژوند دیو کنه دا یو روپې به سر نه تاو کنه او ایوب بل استاد شاوده کجوره نه نه شنو ماما دی وخت اوس یو قسم نه دی وخت بیا وی چې خلکو ته زموږ د عمر پته ولګي په بریک ورځو شاید ملنګ راځي او په بریک ته څنګه ورځي په بریک ورځي په بریک شروع نه وته وته وینډن اغلا شروعات کو زه وته د سلاړم نه شروعات نو د بریک نه راغلو دا د بریک سازو نو دې کو د بریک ولی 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 قصید نه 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 ساز داسې او چټیر ته پلار ځان دی او مو ورزنیز دی او مو ورزنیز دی خو د خوي خوي دی نه نو ول دا د بجلې شاټو چې مو ورزنیز دی نه بجلې او یا با دغه کې دا کنه بجلو کې بګوت نه وي
نو دو بتا یوخته پکارو ریکو د بجلی پتارو ریکو به بالکل ګوتې نه واخله نو خان نه رازو تو دا ګوتې چا چولې دي نو پات الله یا الله ته زیارت نه پروردگار من جمع سبا اتوار دی امين بچ سم زړه کی امين ټول لا بکه ورکو مې امين او په شریکا ها ولی څنګه لارخه صحیح خبرو کو اسنه خنه یو ته زه خیر او اسنه داروا کمفورت ته زه صحیح دی دا اوکی دا ډول چې کم ويخته شوې ګومن زادر کم هغه برش شو جماعه برش برش شاید برش وروړه خان برش لیاو برش لیاو او رازو به مونږ بس راشو ولی ولی نه بعد اجازه ته ستا جی استاد ته رازو د دې خسته سونګ باو او تاسو ویلی چې تاسو ولسی خسته مست سندره راوړله کلیواله سندره نه راځي چې په شریکه تینا وورو جی حیات خان افغانینا خسته سندره کلیواله اورو راځي چې تاسو مورې مونږه مورو او خوند ته واخلو دکړل دی لا وانګو در مونږو نا باران دی واری کی پورونا اوسې لم دکړل دی لا وانګو در مونږو نا باران دی واری کی پورونا باران دی واری کی پورونا
سنگار انزور دے تا بالکل پتا بشوا ما بارا گانے نہ سندر نہ پس بارہ نم شی کا نا او باران کے دو والا ان شاء اللہ اللہ بخیر کی امین اب لوڑ میں چاہتے ہوئے میں باران دے سکو تک شنو کوئی شرط میں مری کے شرط خوب ہی کرے خو ہوا گانے دل تراشی ہوا گانے دل تراشی اچھا جی ڈیر خ جی اجازت فریدی پ حیدرآباد کے ناس سے پروگرام ڈیر خسر ہے سلاموں نے ٹھولو ترا لی گلی دی اینڈ آئی ایم سوری غزل منگ نے شنو شرکا ولے ولے چدا ہسی مذاق ٹنگ ٹکور گرم پروگرام دے عثمان فرید نہ وائے وائے نتا سوائے عثمان اپنی راستے پروگرام گوری پروگرام بے زیاد خستا دے مزدار دے امیر زیب صاحب چی دے نو دا امیر زیب صاحب سواد کے دے زیب ہے مکرا امیر زیب صاحب سواد کے دا گلشیر صاحب مشر دے اوغی چی دے سلامون را لی گلی دی وعلیکم سلام زوائے نا گلشیر کے مشر دے دوارا یو بل ممر پر دوارا یو دی بس یا با مشر یا با کشری سلامون را لی گلی دی کواد روٹ کے زمین دا کوارڈ روڈ کے بل گری دی بس خبر ختم صابر دی وی پروگرام خستہ روان دی جی وای شنو مام جی زونگا خواجہ مل گری دی محترم حاجی محمد فیاض خان پروگرام گوری حاجی امتیاز خان دے حاجی شاہد خان دے او مکرم چاچا دے عبد الرحمن صدیس دے دانش مثال دے شہریار او اسفن یار دے دی سلامون علی گلی دی او وہ جس طرح سو دے ٹول ٹیم کنا نہ نہ سوئی چھ سخ خدمت ز تابے دار سلام پجما واخلے او قدر کے نہ پیوزی وے ولی سچن دے پیوزی وے تا سوئی او سما جھگڑا دے وے سلام پیوزی واخلے او بابر بلال قطر کے سلام علی علی گلی دی اسماعیل ملک او مت سلام علی علی گلی اغه وے زما خزی تے نہ ریشا وے سلامون بکری خزی لورس جی بالکل دا خزی سلامون رور دا زمگا خپل ورندار دا اللہ دی ول جون ول کے اللہ دی ول یلکا پرے گیا اے دغه دا ورزو پہ دغه کے پرے من پہ ورزو بریک تیلا دغه دا بریک دے بیا واپس رازو یو بریک زئی پہ ورشی ساری شکم مسوتا اے چاته نه نه کتن کتن خا غیت وره وی خواره مش خدای چا وی راته هغه وی خواره مش دا دا خبره واسه ما وری دلی نه دی تو ته بیا وایا رغه وی وره وی الله دی بخا اچھا ب رغه همایو خان چې دی په جرمنی کې ناشته جی او هغه چې دی ما تا تاسو ته او بلوچ بي تا سلامونه را لګل ټول ټیم ته واوره دا جن نه مخکې مبر ته چړې نه د ساخلا تایم وای ای رغه او وی چې شو ډیر زیات خسته روانه ده او لایو مونږ دی وخت کې ناشو شو ګورو ډیر زیات مننه همایون خان د جرمنی نه خان ډیر لایق او ډیر خل انسان دی تاسو لیدل مونږ ورغلی وو جرمنی ته زمانه بغیر نه نه کور ته ډیر خې عزت زون کړي الله دې خوشاله ساتي بل معیارو کې زونګه کبیر خان پروگرام ګوري معیار وای چې ټول ټیم ته سلامونه او تاسو وای وعلیکم سلام کنه او دا ډیر خستا د کلیوال دغه کو ډیر مزدار او اوس هغه جنې نه دا ما تخکاري هغه رغش نه جوړي چې چولې نه جوړي چې ګلاله یادې ګلاله یادو ما گلالے سواتے گلالے سواتے گلالے سواتے نہ سورو گلالے سواتے نہ ورو ما گلالے سواتے خو صرف یواز دا نہ دکنا دا د دې دې چمکې نه دی خولی ته تاسو کوری کلا چوي استاد جی تاسو میه دو اے الله خو سره خیر غب شپ دې خیر غفار استاد خپانه شه غوره ته لا ولې ما خپکی استاد جی په خوا کې را سره نه سي خپانه شه دا زچ دې الګ ته وګورم ماشاءالله ما بس لې درغه رغه دې مسئله دې سره کړې دې الله دې ولا جون ورکی امين يلا دې سلامت لري سره د خوري نو ګلاله
ما شاء الله ستا ترور لوريان کاکا ماما لوريان ټول سندر غاړي دي ټول خسته خسته دي ټول خپل خپل دي نو چې دا اغیم سندر وتم دا اغینه راکېږي نه چې دی आवाज خسته دي د ما نه زیات خپل لکه مطلب دې ته نه سوځي نه نه اسې ویم کړل لکه کینه خو نه کوي نه جنا نه شابه زنده از ما خیان دي دي ها गुलमाच सबूत ले
زل بیا زما خیال لستړی مې شي په خیر راغی تاسو خیر دې څلل چې به راغلل نه بد دې بل کار نش زو رازو دا ته غوړه ولې لکه غوګونه غوګي نه دې جوړ بیا ته لیو تاسو چا وی چې تم مرچ خورا نه ولې مرچ ما خورا مرچکی خورا مرچ و مرچکی خا دا ته څه کوي ګرمي ده نه نه چې ماما ماشي او ماشي دې روز ماشي نه ځان تختوي کو ځان ساته دنګي خا دنګي دې لګي رضا ته تختوي غوري او ذات تختوي د ماشینا د جنوي چې کله کله دی منل او کله کله دی وخلې کنه ازي سي وي وخلې پکې یاد کوي کله کله دی وخلې کله کله دی رټلې او اوس رټل خې کله نا کله ما شومان رټي په دې موبایل باندې خامخا ځکه چې سترګي ولا ختم کې دا ګاډي نری نری رټلې سترګي ختم کې شنو سم دې لوي ولې سترګي ختم کې ورولې ختم کې اوس دا یو یو نیم ورځ دا نت نو کنه نو خلک دا سوله ک نشیل چې نشنه ملال دي خلک داسې حال خلک غرق خلک غرق شنو ماما پروردگار دې ټول له موبایل نه خلاص نه داسې کې نه چې زه کوم زه په سنگ امینو کوم ما سره خو دې ښه ساده ټلیفون دی الله بیا وځي ولی شاید ملنګ نه باول ورو داسې نمبر په نمبر باندې بلاډ شو کنه او چې دین او تور سره وزه کوم غاغي لزر نوبت ورکونو الکه شاید ملنګ وردانونه ریشا کوم یو سندره دوس کوم یو تو الکه تاسو ولا د مشرانو سره وای دا استاد رامبیل استاد نه تاسو کې یار هغه دغه دا شعر من دغه استاد هغه پرون نه نه معلومې دي کسې دا څوک ته چې دا نه رښه ویني شنو ما وته هم دغه کوي پرون نه معلومې دي ار چا ته وای څوک ته شنو ما ولا نه مې راځي په نیو ما دا چې سره په خپل ځک چک سره سره چک نشته چک نه دی ستا ستری کو بلا والا ما جانانا سما وطن کرا
شكرا دانغ راوالا دانغ دانغ راكي دانغ راكي آتا أويلة بيلة جندي منلي دي ألكا شكرا آغا ألكا ديكو منا ستار خان وي شكرا مزبوطة لا منا ديكو منا وي تاكو جاكو روڑ دي جاكو يا راكو دا قتل الزم ببل زموها بدي ساري وفا نرورة بيابج دينو تقو بقابل تلاش زبس شين بلنگا تا جندي سنگا منلي ميخو منا غور منا سنم دي کامران ستار ددن د پلار د سنم دي ستار خان ما وی جو تاویز کوي د پلار نوم درته اچھا جی شنو ماما جی زه خو راغلم والو لکه نه خو زه به پرې دا غوي چوکه نه در کوم کنه هغه چا کورا کا نه خدای په صاحب هم دغه چا کو د قتل الزام شنو منو له ډایرکټ تختولم بوتلی د ډیرو خلکو مرادونه پوره شي بیا خپل ایمان نه هم دې بارا کې کنه لریشا هغه دې موبایلونه خدای هغه روز بلی چاله په جوله کې اچول او نه نه خو یې کنه او یا دې نه والما نه او وفا خبره چې چا سره کې او نن سبا نور خو پوي کنه او دې ته پوي دا اسې دا نن سبا ټوله سي ګډبډ دې لکه نه نه سبا خدای هغه روز نه یې کیچه پتنګ هغه زموږ رغه نه دی ډېر جیمی هغه په متاثرینو کې دی او رشتہ ډېر در آیات کو ماته جیلا لا را آیات کو جیلا لا دبي کې دی او سلامونه را لګلې یو ځل بیا او وې چې صدر ولیکم انا ارغه ازما سندل ما چی ویډیو چې مال بابي غشتو جیلا لا سر ډېر یادو ډېر جیمی جیمی سے متاثرینو ام متاثرینو کیو ما مالم جبہ کے نوٹ کڑیو اغم دا وفا پر متاثر دا سکار دے رونا دینا تپوس کو چ افغانستان سرتا سو تعلق لری ٹھیک شو خو دلتا اسے گے استوک نہ دلتا کوے کم سندر غاڑی زیاد ستا سو زلت نزدی یا غگ تا سو خو خوے زمان نو مانے ما کار ایلبم پر خے ما سنگنگ پر خے بچ څوک پسو سندره وای غمه خوخی هغه د دې زه د خو دا دواړه کسانې خپه نکړل کنه زبردست زبردست اچھا په افغانستان کې د کم یو علاقې زیات خو خو په پاکستان کې افغانستان جو ډېر هسته هسته زوی نه دی لکه ما کابل خوخه ها او په پاکستان کې پاکستان کې اسلام آباد
پاس ضرور ور وته کولم کې ور وته کولم کې وای دې په خبر یاد کو ور اوسې کې په خبر کې یاد اسلام آباد ور پاس خیر ټول خسته دي ټول خسته خبر ټیک کې نه لاندې وا په دوه ویش ستاسو په خپل ځای کوم دی کنه نو سړی د چا د زړه په اړه ویځه په خبر خو وخت کړي هغه ویځه په خبر ګلاب او د زړه سر ګلاب افغانستان کې کم سنگر نه متاثر لکه زیات تر وخت کم یو دی ټول خدیا سمېمو په جینا کوکی اها اول دم ډیر خسته خسته سنگران دی زه زیاتره شاولی استاد اورم شاولی استاد خو یو استاد دی خو ځان یې نوم لري جینکو والے راتو نه شینو ما مخورازه چې وځه وي شاولی استاد د پاره وړه غوندې د ما خو راځه مل ګړ مل گیتا سرسنم وطن خوږ زمون پاکستان ټول ملکونه اسلامي خواږه دي الله دې خواږه لري ډیره مهرباني شکریا ساتو په تاون سره شنو منو شو شروع ده تاسو د خوښي ډیره مهرباني تاسو د مين ډیره مهرباني او تاسو زمون د خوخلو ډیره مهرباني عزیز تبسم صاحب خپل پروگرام کې ملمو تاسو عرضی کې ډیر سلامونه الله تعالی مبال دره خوشاله شي چې دلی کنه واپس جی آی په 16 تاریخ لکه فلین اسلام آباد الله دې په خیر رسي الله دې تاسو ټول خوشاله ساتي ګلاله تاسو تاسو دا تاسو ټول ټیم خو مطلب دی چې دا خو غوړي زیات شي وي ډیر زیات مخ کېږي او نن ټول لکان لکان ښکاری پته نشته چې پیسې مونږ ته لیکل څه چا سوي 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 نهر رور او گښوې دغه سغواړي نهر رور گښوې روټه ولا رورخه سغواړي اچھا جی سندرې لرازو او یقینا چې انتخاب به بیا خسته کړی وي مننه ان راځي چې دنه وو دا ځل دا کمپوز ماستر سر ده او غزل د نکمل سره ده خکه پوز ما سوی هدر سره هدر تاوا خبر شو بس دے جانا نور میں میا دوا ہسی دسن پزور میں میا دوا ہسی دسن پزور میں میا دوا بس دے جانا نور میں میا دوا بس دے جانا Thank you.
بيدر كم پور دي ما يادوا يا بيدر كم پور دي ما يادوا بس دي جانا نور دي ما يادوا بس دي جانا انتخاب دې ډېر خو او د ټولو نه یو جهان مننه استاد تاسو درا تک ډېر مننه د تاسو نه ډېر مننه او تاسو نه ډېر مننه الکان استاد ضرور زموسته ټیکټ چرش به وزېزو ټولو نه ډېر مننه نه هر روټه را روانه ده او ګلاله ستانه ډېر زیات مننه یو جهان مننه ولی ولی نارشا ولی ډېر مننه خو بیا چا سره داسې لاړ نشي ما یادې ما یادې ما نه غوږه پوینو ما زه روانم ډیر پسیو مې څه چل ملک واده دې دې ټول نه یو جهان مننه او ټپولا درې منټه موږ پاتې کو تاسو په شریک چې دینو ټپې کوي او یقینا چې تاسو ته به هم شوخه لګې دلې وي دا یو سترګې چې دا ټول دنیا لپاره کافی ده ولی سې ویب کار ماشاءالله جی ماشاءالله چیرو ماما مو اجازه تلو او شاید ملنګا थैंक यू सो मच سره ټیم ډیره زیاته مننه او راځي چې د ملګرو نه په شریکه ټپه او شینو ماما اجازه تلو الله پامان جی الله مل شاه شپم په خیر روزم په خیر الله پامان ټول عمر په خیر او یو روشه بالا خرمدا جانا
ځوانان سړی را ولیږه چې را دې شینه اے اختر پرنو پرون تیر شو I'm